خبرېدو مخه ونیسي. دا ټول شته، خو اوس د مهمو خبرونو لنډیز. د نن شپې په خبرونو کې د طالبانو د واکمنۍ سل ورځې، کابل ته د طالبانو له داخلېدو نه سل ورځې پوره شوې، د امارت سرپرست کابینه جوړه شوې، نړۍ په رسمیت نه پیژني او ولس له لوږې او بیروزګارۍ سره مخامخ دی. د اوکراین په سرحدونو کې د روسي پوځیانو حضور، امریکایي او اوکراینی چارواکي د روسیې د پوځي تاسیساتو د زیاتېدو په اړه سلا مشورې کوي. د اوکراین د دفاع وزیر واشنگتن ډي سي ته راغله ده. او د وطنوالو لاسنیوی، د امریکا په کالیفورنیا کې افغانان د خپلو تازه را رسیدلو وطنوالو د لاسنیوي لپاره لاس په کار شوي دي. دوی اړمنو کورنیو ته مرستې رسوي. بیا هم ښه راغلاست، زه احمد شکیب دوست یم. کابل ته د طالبانو له داخلېدو نه سل ورځې پوره شوې دي. دوی خپل نظام امارت بولي او یوه سرپرسته کابینه یې جوړه کړې ده. نړۍ د طالبانو حکومت په رسمیت نه پیژني او د افغانستان شتمني کنګل شوې ده. له بلې خوا ولس له لوږې او بیروزګارۍ نه سر ټکوي. په دې اړه له خپل همکار وحید فیضي نه معلومات اخلم چې د کانګرس مړۍ له مخې نه پروګرام سره ملګری شوی ده. وحید جانه، د طالبانو د حاکمیت سل ورځې په څه تېرې شوې؟ شکیب جانه، که څه هم امنیت ښه شوی دی او یو شمېر خلک له نسبي امنیتي وضعیت څخه خوښ دي، خو اقتصادي وضعیت خراب شوی دی او له دې کبله ملګرو ملتونو او نړیوالو سازمانونو خبرداری هم ورکړی دی. تازه د سره صلیب د نړیوالو کمیټې د عملیاتي برخې مشر ډومینیک هارت ویلي چې په افغانستان کې د خدمتونو رسولو په بشپړه توګه سقوط څخه باید مخنیوي وشي او نړیوال باید له افغانستان سره تعامل وکړي. د ویل دي چې د بندیزونو دوام به په افغانستان کې د خدمتونو رسولو په برخه کې ستونزې نورې هم زیاتې کړي او په دولتونو غږ کړی چې باید افغانستان سره تعامل وکړي. د اگست په 15مه نیټه وسلوال طالبان کابل ته ننوتل، په خوانی جمهوری نظام پای ته ورسید او دوی د امارت سرپرست کابینه اعلان کړه. د اگست په 14مه نیټه په زرګونو کسان د کابل هوایی ډګر ته راټول شوي وو، څو له افغانستان څخه وتښتي. د طالبان د واکمنۍ په سل ورځو کې سرپرست کابینه اعلان شوې، په خوانی پاوس منحل شوی، د میرمنو په کار او تعلیم محدودیت وضع شوی دی، د ټلویزیونونو فعالیت لپاره مقررات وضع شوي دي او اقتصادي وضعیت ښه نه دی. که څه هم طالبانو ډاډ ورکړی، خو عام ولسوایي دوی لاسنیوي ته اړتیا لري. سات روز به این خاطر به ما مشکل گذشت که ما معاش نداشتیم و دیگه ای که امنیت درست نبود، هنوز هم انتحاری میشه، ما به تشویش هستیم. دیگه اولادای ما هنوز هم دخترها به مکتب نمیرن، درس نیست. لا هم یو شمیر خلک د راتلونکي په اړه اندېښمن دي. از نگاه روحي بسیاری مردم تحت فشار قرار دارن، چرا که خیلی ها نگران آینده خودشان هست، نمیفهمن که خب در آینده چی چیز پیش خواهد آمد. به گفته بعضی ها که افغانستان حالا جایی شده که عجایب، یعنی هیچ چیز قابل پیش بینی نیست. د اگست په 18مه نیټه د تخلیه بهیر په جریان کې د کابل هوایی ډګر مخته په 14 کې لږ تر لږه 170 افغانان او 10 امریکایي پوځیان وژل شول. د دې برید مسولیت داعش ډلې په غاړه واخیست. وخت طالبان رسیدو وروسته داعش ډلې په ګڼو ولایتونو کې تر اوسه بریدونه کړي او راتلونکې ته اندېښنې پیدا کړې دي. خلکو هم دا فکر کوي چې طالبان به تک سره به سوله راسي او جګړه به ورکه شي، خو دا سکاري چې نوې لوبه پیل شوې ده او لانجې لا هم روانې دي. د سیمې استخبارات په ځانګړې توګه زموږ ګاونډیان د داعش سره شاید ډېر همکاري وکړي. افغانستان کې د امریکا شل کلنه جګړه د اګست په 13مه نیټه پای ته ورسېده او ټول سرتیري له افغانستان څخه ووتل. ملګرو ملتونو او نړیوالو سازمانونو د افغانستان د اقتصادي وضعیت د خرابېدو په اړه خبرداری ورکړې دی. بحران د مدیریت د پاره رفا، البته ویلی نشو بحران د مدیریت د پاره، باید مشخصه طرح جوړ شي وای چې هغه کې په لاند وخت کې او ملموس تاثیرات باید خلق شایدان وای، او په من محال وخت کې یو مؤثر تاثیرات باید دلودل وای. د طالبان د بهرنی چارو سرپرست وزیر امیر خان متقی پورستیو کې پیوی مرکه کې ویلی چې امریکا د افغانستان کنګل شوی پیسې آزاد کړي.
امریکایانو ته ویل چې اوس چون کې مو تاسو یو د بل نظامي مخالفین نه او یو بل ته په سنگر کې نوې سره ناشته د وهې د توافقنامې له امضا نه ورسته موږ تاسو ته کوم تکلیف نه درسولې نو دغه پانګه چې تاسو څنګه کړې ده په کوم دلیل هم کړې ده چې خو نور هیڅ دلیل پاتې نه ده تر اوسه هیڅ هیواد د طالبانو حکومت په رسمیت پیژندل نه دی او د رسمیت پیژندلو لپاره د نور شرطونو ترڅنګ یو شرط او ته خپله چې باید حکومت ته شامل وي او نظامي باید مشروعیت وګټي وحید الله فیضی امریکا غک واشنگتن امریکا په افغانستان کې د اسلامي دولت یا داعش د خراسان څنګ د څو جګپړو چارواکو او یو تن مالی ملاتړ کوونکو نمونه د نړیوالو ترهګرو په ځنګړی لیست کې لیکلي دي په دې لیست کې د خراسان څنګ د جګپړي مشر سناولا غفاری سلطان عزیز اعظم او مولوی رجب نمونه ور اضافه شوی سناولا غفاری چې په شهاب المهاجر هم مشهور ده د 2003 کال د می لمیاشتې وروسته د داعش خراسان د ډلې مشري په غاړه لري د ملګرو ملتونو معلومات خي چې غفاری د کابل لوي سیمه نه فعالیت کوي او د دې ډلې غړو په همدې سیمه کې چې نوم یې نه د اخیستل شوی د وسلواله پټ مرکزونه جوړ کړی دي همدارنګه د امریکا د مالی وزارت پر اسمت الله خالوزی بندیزونه لګولې دي خالوزه د داعش خراسان څنګه یو جګپړی مالی ملاتړ کوونکی او همکار بلل کیږي د مالی د وزارت په اعلامیه کې لیکل شوی چې خالوزی د داعش د جګپړو غړو لپاره څو ماموریتونه سرته رسولي او افغانستان ته پراتک کې له بهرنیو جنگیالیو سره مرسته کړې ده د نړیوالو ترهګرو په ځانګړي لیست کې د داعش خراسان د جګپړو چارواکو د نمونو په اضافه کولو سره د واشنگتن لپاره اسانه کیږي چې هغه پیسو او شتمنیو ته د دوی او ملګرو لاسرسي بند کړي چې د امریکا له مالی نظام سره تړاو لري بیرته د طالبانو حاکمیت ته ورګرځو طالبانو په تیرو سلو ورځو کې څه کړي دي آیا دوی د حکومتوالۍ لپاره چمتو شي وو چې کابل ته سقوط ورکړ آیا طالبان لنړی سره د تعامل ورتیا لري د دې او نور پښتنو په اړه په پارلماني چارو کې د دولت لبخوانی وزیر ګلپاچا مجیدی سره خبرې کوم زموږ همکاران کوخ کوي چې هغه په لاین کې راولي او مرکه ورسره وکړو خصوص اوس بل مطلب ته په افغانستان کې خزینه قاضیانی وایي چې د طالبانو په حاکمیت کې د هغوی سرته خطر پیښ ده او په پټه ژوند کوي قاضیانو امریکا غک ته ویلي چې د طالب جنگیالیو په شمول مجرمین له زندانونو نه خوشی شوي دي او له قاضیانو نه د غچ اخیستلو په لټه کې دي وحید فیضی په دې اړه ریپورت لري افغانستان کې خزینه قاضیان وایي چې د پخوانیو طالب بندیانو او مجرمینو له جدي ګواښ سره مخ دي د تیر جمهوریت په دوره کې شاوخوا 250 میرمنو د قضا په برخه کې کار کاوه چې وخت د طالبانو له رسیدو وروسته اوس د میرمن نه یوازې په کور ناسې دي بلکې په پټه ژوند کوي میرمن سارا چې موږ ته مستعار نوم خوده لوي اته کالې په صداقت د افغانستان د قضا په برخه کې کار کړي قضات فعلا در مخفیگاه های متفاوته قاضیان اوس په پټنځایونو کې د ژوندۍ پاتې کېدو لپاره وخت تیروي ژوند ورته یوازې پر ژوندۍ پاتې کېدو بدل شوی دی ځکه امکان لري چې هر شیبه یې پټنځای د طالبانو یا آزاد شویو مجرمینو لخوا کشف شي اړ دي چې خپل پټنځایونه هر وخت بدل کړي په دې ورستیو کې په کابل کې 15 او په هرات کې 3 قاضیان وژل شوي دي تهدیدهای ما او زما همکارانو ته د تلیفون او پیغامونو لالارې زیات تهدیدونه را رسیدلې دي ما خپل کور چې شخصي کور و پریښودلې او په یو پټنځای کې ژوند کوم زموږ یو شمیر همکاران په شهادت هم رسیدلې دي د طالبانو له حکومت څخه مخکې به طالبانو قاضیان ترور کول یو له هغو کسانو چې ترور شوی زما تر دی چې هغه قاضي و مرمن نظیره صافی مبصر مخکې د کابل په ابتدایي محکمه کې کار کاوه خو د تهدیدونو له کابل ارش وچه هیواد پریک دی طالبان مو په کور کې نه ولو نو مخکې د دینش طالبان راشي مون ته ډېر زیات کوونه کول چې ټول په جریان کې دي ام خزینه قاضیانو ته هم نارینه قاضیانو ته لکه څنګه چې ټول شاید دي زمونږ ډېری همکارانې په قتل رسول شهیدان کړل نو د دې پراته اکثره دغه ګواښونه مونږ ته بیخي ډېر زیات شو او مونږ وظیفې هم د لاسه ورکړې زمونږ اولادونو د مکتب ته تګ زمینه د لاسه ورکړې زمونږ اولادونه د درس تعلیم نه پاتې شو دغه بېلابېلې ستونزې سره چې مونږ مخامخ وو په دغه دلیل باندې مونږ خپل وطن پرېښوده او
دغه قاضیانو د افغانستان په بیلابیلو تجارتي کورنۍ د میرمنو پر وړاندې تاوتریخوالي مخنیوي او نورو محکمو کې کار کړی دی. د اگست له 14 نیټې وروسته افغانستان کې توره ورځ وه. هر څه یو ځل له منځه لاړ. دا د ټولو افغانانو په ذهن کې تر ټولو بده خاطره ده. دا چې د حکومت له منځه وړل د څه د پاره و کېدای شي نړۍ یې له یاده وباسي. د دولت چارواکو زموږ 2.5 میلیونه وګړو په حق کې کومه جفا وکړه، ټولې بیچاره او بیکوره کړل. موږ قاضیان او نور چې وطن ته خدمت کاوه له ډېرې مجبورۍ چې دولت د طالبانو په لاس کې دی اکثره د خپل او کورنۍ د ژوندۍ پاتې کېدو لپاره مجبور شول چې وطن پرېږدي. که څه هم وخت تر رسیدو وروسته طالبانو ټولو دولتي کارکونکو ته عمومي بخنه اعلان کړي، خو دا قاضیان وایي چې دا بخنه عملي بڼه نه لري. دا خلک مونږه فکري، دا مونږه دښمنان دي. مونږه دښمنان سره مونږ دافع وکي. که مونږه دښمنان نه وي اوس ولې مونږ دونه سرګردان یو؟ په ټی وی کې مونږ جاړو، په خلکو کې مونږ جاړو. او خدای پلیز ما مونږ افغانان ته تاسو سیفتی ورکې. تاسو مصیبت دي، خپل دښمن ته سره تاسو باور کولای شئ. لکه تر لږه سل خزینه قاضیان په افغانستان کې لا پاتې دي او شاوخوا 150 کسان له افغانستان څخه وتلي دي. او لنړیوال ټول نغواړي مخکې لدی چې په افغانستان کې کوم انساني ناورین رامنځته شي د دوی ژوند خوندي کړي. وحید الله فیضی، امریکا غږ، واشنگتن. بیا هم ښه راغلاست. راګورزو نړیوالو مسایلو ته. د روسیې او اوکراین په سرحد کې د روسی پوځیانو د ډیر کېدو او د تاسیساتو د جوړېدو په درشل کې د اوکراین د دفاع وزیر له امریکایي چارواکو سره د خبرو لپاره دلته واشنگتن ډی سی ته راغله ده. د دې سفر په ترڅ کې به د دواړو هیوادونو استازي پر دفاعي او ستراتیژیکو موضوعګانو بحث وکړي. پام وکړئ په دې اړه د اوست پیارش د ریپورت پښتو ژباړې ته. امریکایی چارواکی وایی دوی د اوکراین سرحد ته نږدې د روسانو پوځي ځای پر ځای کېدل څاري. د اوکراین د دفاع وزیر چې واشنگتن ته راغلی وایي د روسیې دوامداره پوځي حضور کومه نوې خبره نه ده. زمونږ د امریکا او برتانیې استخبارات خپل کار کوي. مونږ خپلې موندنې سره پرتله کوو او بیا وضعیت ارزوو. مونږ له 2 کلونو راهیسې له روسیې سره په دې ترکیبي جګړه اخته یو، نو مونږ ته دا د حیرانتیا خبره نه ده. په ځواب کې د امریکا د دفاع وزیر د اوکراین د ملاتړ اطمینان ورکړ. غواړم اطمینان درکړم، لکه څنګه چې جمهور رئیس بایډن ولسمشر زیلینسکی ته ویلي وو، موږ د اوکراین د ځاني دفاع، خپلواکۍ او د ځمکنۍ بشپړتیا قاطع ملاتړ کوو. د جګړې د مطالعاتو مرکز هم اوکراین ته نږدې د روسانو پوځي تحرکات څاري. یو مخکښ روسي څیړونکی مس کلارک وایي دوی نظامي تحرکات ویني. هغه دا هم وایي چې د اوکراین اشغال به د روسیې د جمهور رئیس ولادیمیر پوتین لپاره برعکس عواقب ولري. وی تا روزی عملیات خواهی مشخص زیانون را منستکری، یا با دا نورد ستروم دا پایپلاین تصدیق بزندیگی، یا با دا ناتو دا پوزی حضور دا زیاد دو سبب شی، او یا با اروپایی زواکون اوکراین تورشی، او دا کار با خام خادر گراند بای اقدامات وی. دا اوکراین دا 2021 کال پوز هم اوس دا 2014 کال پوز نداری. په هر صورت د ناتو د عمومي منشي په خوانې مرستيال الکساندر ورش بووي کیدای شي دا هر څه د دې ارزښت ولري چې پوتین خطر ومني. کیدای شي پوتین په دې فکر کې وي چې د اوکراین دوه هڅو مخه ونیسي چې د لویدي سره متحد کېدل غواړي، او یا هم ښایي د خپل هغه حیثیت او تاریخي میراث ساتلو لپاره چې ځان د روسیې د خاورې متحد کوونکی وبولي داسې اقدام وکړي چې زموږ له نظره هیڅ منطقي ښکاره نه شي. د اوکراین د دفاع وزیر وایي د لویدیز لخوا د ملاتړ ډاډ ورته ډیر مهم دی. مونږ تیار یو، زمونږ پوځ تیار دی، خو د پرمختللې نړۍ متحدې همکارۍ ته اړتیا لرو. مونږ باید په ویره کې ونه اوسو. مونږ وخت ته اړتیا لرو چې له سختو حالاتو سره مقابلې ته چمتو شو. رڼا دورنی غورزنګ، د امریکا غږ، واشنگتن. په نورو لنډو نړیوالو خبرونو کې، د نوي سوي کال د لمانځنې په درشل کې د امریکا ولسمشر او میرمنې پرون په شمالي کارونا ایالت کې د فورت براګ پوځي اډې ته تللي وو او سرتیرو سره یې لیدلی دي. د شکرانې ورځې سربیره یوه بله ورځ د ملګرو د شکرانې په نوم نومول شوې چې په ترڅ کې ملګري سره راغونډېږي او په ګډه خواړه خوري.
د ولسمشر میرمن اکثرا خپل کورنۍ پوزي بولی ځکه چې یو زوی په پاوڅ کې خدمت کړی ده. ولسمشر بایدن او میرمن یې هم پر پوزیانو خواړه ویشل او هم یې په ګډه له پوزیانو سره ډوډۍ وخوړله. ټاکل شوی چې نن د امریکا ولسمشر د شکرانې ورځې په مناسبت د ماساچوسټس په ایالت کې په یوې مذهبي غونډه کې برخه واخلي. د ملګرو ملتونو د اټومي انرژي د څار د ادارې مشر د خپل څارونکو لپاره د زیات لاسرسي د زمینی پر برابرولو له ایراني چارواکو سره د سه شنبې پر ورځ غونډه کړې ده. دغه غونډه په داسې یو وخت کې ترسره کیږي چې د ایران د اټومي تړون په اړه له نړیوالو قدرتونو سره خبرې بیرته په پیل کېدو دي. د ملګرو ملتونو د نړیوالې اټومي انرژي ادارې څارونکي د اټومي کارخانو امنیتي کمرو ته لاسرسی نه لري او دوی د ایران لخوا د یورانیمو د بډای کولو د څارنې په کار کې له ستونزو سره مخامخ دي. ایران ادعا کوي چې اټومي پروګرام د سوله ییزو مقاصدو لپاره ده، خو د تهران سیمه ییز سیال اسرائیل ګمان کوي چې تهران د اټومي وسلو د جوړولو نیت لري. د ولسمشر بایدن حکومت د اټومي تړون د بیا عملي کولو لپاره لیوالتیا ښودلې، خو ویلي دي چې د دې کار د ترسره کېدو لپاره وخت ډیر کم دی. په بلغاریا کې د یو بس د چپکېدو له کبله د ماشومانو په شمول 15 کسان وژل شوي دي. پیښه په سیمه ییز وخت له غرمې وروسته مرکز صوفیا ته نږدې رامنځته شوې ده. د بلغاریا د صدارت سرپرست سټیفن یانف سیمې ته ورغلی او دا پیښه یې ډېره دردونکې بللې ده. چارواکي وایي چې په روغتون کې د ټپیانو دربلنه شوې. د پیښې لامل څرګند نه دی، خو داسې ښکاري چې بس له اورګاډي سره ټکر کړی او سوځېدلی ده. رازو د مهاجرت مسلې ته د ایتالیا چارواکي وایي چې دوی د هغو مهاجرینو په ورتلو کې د پام وړ زیاتوالی ویني چې په قاچاقي لارو د ترکیې نه د ایتالیا په جنوبي سیمه کې د کالبرا ساحې ته ورځي. دا لوکسې کښتۍګانې نوې وسیلې دي چې شتمن افغانان، عراقیان، ایرانیان او کردان له دې طریقه ځانونه اروپا ته رسوي. په دې عصري او ګرانبیو کښتیو کې د سفر دپاره یوه کورنۍ د هر کس په سر $10,000 ورکوي. دوی د ترکیې نه سپریږي او د پولیسو د څارنې پرته خپل مقصد ته ځانونه رسوي. د څارندوی مسؤلین وایي چې اکثرا اوکراینی قاچاق وړونکي د مهاجرینو ته لارښوونه کوي. ګومان کیږي چې دا قاچاقبران په دې ساحلي سیمه کې د ترکی غلو او ایټالوي مافیایي ډلو سره همکاري ولري. خیریه مؤسسې دغو خلکو ته د شتمنو کډوالو خطاب کوي، خو چې تر سلو تنو مهاجرین د ساحلي ګارد د ګزمو له ویرې د کښتۍ منځ کې پټ کېنول کیږي، نو بیا دا سفر ډیر راحت نه ښکاري. حمید او زاکیه هغه افغانان دي چې په اګست میاشت کې د طالبانو په واکمنېدو سره د کابل نه وتښتېدل. حمید 23 کلنه او محاسب دی او زکیه 23 کلنه او د اقتصاد څانګې محصله وه. موږ 105 کسانو چې خزی امیندواری میندې او کوچنیان هم را سره ملو. د دې کښتۍ له ظرفیت 10 برابر زیات خلک پکې سپاره وو. د دې کورنۍ سره د افغانستان نه د وتلو په وخت کې د حمید خور توبا هم لاوه. توبا مدافی وکیل ده او میړه یې ډاکټر دی. دوی د خپلو دریو ماشومانو سره د ایران او ترکیې ترمنځ 2 میاشتې اوږد سفر کړی، بیا په سمندر پورې وتی دي چې ایټالیې ته رسیدلي. دوی د نومبر په 10 د کالابریا بندر ته ورسېدل. دوی دا موده په دې لاره لامده خښته په تند او لږه تیره کړه، خو ژوندي رسیدلي دي او غواړي په اروپا کې نوی ژوند پیل کړي. زموږ ژوند په کابل کې خوندي نه و. طالبان راغلل او زه یوه مدافع وکیله وم. ما په کابل کې د هغوی له لاسه ژوند نه شو کولی. زه باید د افغانستان نه وتلی وای او دا ډیر سخت سفر و. موږ ایران، بیا ترکیه او ایټالیا ته 3 میاشتې سفر وکړ. دوی ایټالیا ته د رسیدو په خاطر په ترکیه کې قاچاق کوونکو ته د هر بالغ کس په سر 9600 امریکایي ډالره او د هر ماشوم په سر یې 4000 ډالره ورکړي دي. د دوی کورنۍ په مجموع کې 25000 ډالره ورکړي. د حمید مور او پلار چې په سویډن کې دي د دې سفر لګښتونه په غاړه اخستي وو. ویټوریو زیتو د کالابریا ساحلي سیمه کې د روچیلا یونیکا په نوم د یو وړوکي ښار ښاروال دی. دا ځای د مسافرینو د ورتلو مرکز بلل کیږي. له بده مرغه قاچاق وړونکي چې هیڅ له انساني ظلمونو څخه خبر نه دي اوس په هره کښتۍ کې 3 تنه ځای په ځای کوي. د دې لپاره چې د دې کښتۍګانو منځ خالي وي نو دوی یې هم له خلکو ډکوي.
د مهاجرینو په ورتلو کې زیاتواله د دې سبب شوې چې پولیسو خپل پلټنې زیاتې کړې دي او ګوري کې د ایتالیا د مافیایي کړایو او نور هیوادونو کې د جنایي ډلو ترمنځ کوم ارتباط پیدا کی. د حمید او د هغه د کورنۍ مزل پایتنه در رسیدلې. دوی به د دوه اونیو قرنټین وروسته په ایتالیا کې د پناه اخستلو عریضه کوي یا په د شمالي اروپا پلوري په سویډن کې د خپل کورنۍ سره د یو ځای کېدو په نیت خپل سفر ته دوام ورکوي. لکه څنګه چې موږ ژمنه کړې ده بیرته د طالبانو حاکمیت ته ورګرځو. طالبانو په تیرو څلو ورځو کې څه کړي دي؟ آیا دوی د حکومتوالۍ لپاره چمتو شوي وو چې کابل ته سقوط ورکړ؟ آیا طالبان له نړۍ سره د تعامل وړتیا لري؟ د دې او نورو پوښتنو په اړه په پارلماني چارو کې د دولت له پخواني وزیر ګل پاچا مجیدی سره خبرې کوم. مجیدی صاحب سلام، پروګرام ته په خیر راغلی. که تاسو زما غږ اورئ نو ستاسو په نظر طالبانو په تیرو څلو ورځو کې څه عمده کارونه کړي دي؟ د مهربان خدای په سپیشلی نامه زما سلامونه هم ومنئ. زما باندې طالبانو په سلو ورځو کې چې باید یو یا سیکړی وای، یا خصوصا د مخکې لدینه چې دوی د قدرت واګه ترلاسه کړی وای، او دا پروتوکول هم د ژمنم د امریکا له خوا د هغه تړون چې په دوحه کې شوی وغه په اساس دوی ته باید قدرت سپارل شوی وای. دوی نو په دې پوهیږي چې قدرت را تسپارل کیږي، دوی د مخکې نه باید اسې اجنډا وي یا د ولس لپاره یا د حکومت حالات چې روان دي استراري حالاتو لپاره باید دوی یو څه په اصطلاح کاري خارجي تر سره کړي وای او برنامه جوړی کړي وای. چې متاسفانه دوی به برنامه کابل ترانه نوتل او اوس د لپاره هیڅ شی دوی د ولست لپاره داسې سنلری چې د ولست قناعت په سل کې طالبان داسې پکړونو اختري. دوی فکر کوي چې هم نړیوال په دې قانا کېږي، هم ولست په دې قانا کېږي د افغانستان، ولی دوی لوی اشتباه کوي. نړیوال تروس د ازبکستان اعلان وکړ چې دوی سره موږ په تجارت راکړه ورکړه کې ستونزې لرو. دوی نه پوهیږي چې څنګه کاري پروسیجر سرته رسیږي، په دې نه پوهیږي. نړیوال بانک اعلان کوي چې بانکي سیستم ورځ په ورځ ختمیږي، دنیای په رسمیت نه پیژني هغه کړنه چې دوی ترسره کوي یا څه چې دوی باید ترسره کړي چې نړیوالې په رسمیت پیژني. هغه دوی ونشر کړی چې نړیوال ته قناعت ورکړي. د بشر د مسله ده، نور هغه خدمات چې ولست باید دوی عراقي ولست هم تر اوسه پورې ورځ په ورځ دوی ستونزې زیاتېږي. دوی هیڅ نوې ستونزې تر اوسه حل شوي نه دي، یعنې ډېری وړې ستونزې دوی ونشر کړلې تر اوسه پورې. لکه څنګه چې تاسو اشاره وکړه، د امریکایي چارواکو وینا او توپان پروګرام داسې نه و چې طالبان د کابل ته ننوځي، خو د دوه هیله تړون وروسته طالبانو فکر کاوه چې دوی کابل ته سقوط ورکړي او خپل نظام جوړي. اوس طالبان وایي چې دوی ته ستونزې په میراث پاتې دي. اما خبره دا ده، لکه څنګه چې تاسو هم دا پوښتنه مطرح کړه او زه غواړم دا پوښتنه بیرته له تاسو نه مطرح کړم چې ولې طالبان په داسې حال کې چې پوهېدل حکومت نیسي د حکومت ولې لپاره آماده نه وو؟ خیر، دا جواب باید طالبان وایي. همدغه کړنې دي طالبان چې دوی مسؤلیت پذیري نه مني او نه ځان مسؤول احساسوي. دوی تر اوسه پورې ولسته چې دی ولس اساسي حق ده چې دوی باید پوښتنه چې امیرالمؤمنین ژوندۍ دي او نه دي شته نشته، او هغه باید دی ولس سره مخامخ شي. تر اوسه پورې دي ته دوی ځواب نه دی ویلی. دوی تر اوسه پورې رئیس الوزرا خبرې چا تر اوسه نه دی ویلي چې په کوم فکر دی دوی ولس لپاره کوم اجنډا تر اوسه پورې نه دی درلودلې، کومه برنامه نه لري د وطن د جوړېدو لپاره. وخت کې چې دوی مبارزه شروع کړې وه د حکومت د پرځولو لپاره، نو دوی خو باید تر څنګ د حکومتدارۍ لپاره او اتا دوی قوانین تر اوسه هیڅ نه لري. دوی چې دا خبره کوي چې موږ د ستونزې په میراث پات شو، زه فکر کوم ډیره ښه حکومتداري دوی ته په لاس ورغله. هر څه منظم شوی وو په نړۍ په سطح الکترونیک حکومتداري چې فکر کوم په هیڅ هیواد کې بنو، په افغانستان کې کابینه الکترونیکی کابینه په اخر ځل هغه دایره شوله. همدارنګه الکترونیکی تذکری ویش د پاسپورټونو کې کومې ستونزې وي، په تعلیمي برخه کې کومې ستونزې وي، ښکاري چې تاسو سره هم ډېرې پوښتنې شته چې ځواب ویلو ته اړتیا لري. اما وخت ډېر کم دی، زه بله پوښتنه مطرح کوم. د افغانستان پیسې دلته په امریکا کې کنګل شوي دي. واشنگټن وایي چې طالبان دې باید لومړی مشروعیت وګټي بیا دې د پیسو غوښتنه وکړي. ولې طالبان ونه توانېدل چې په دې تیرو سلو ورځو کې د مشروعیت او یا هم نړۍ ته د قناعت ورکولو په خاطر یو لړ اقدامات وکړي؟ په لنډه توګه ځواب راکړئ لطفا.
طالبان باید دا کړی وای په خاطر د دې چې ولستو زی مغل طالبان دې تناسي هغه تیار او پیسو ته ولې دوی هم باید اسې څو کې چې اگر نړیوال چې یو 1.2 میلیارډ اورپای ټولنې دوی سره مرسته کړې دي چې هغه دوی ته برابر کړي شي هغه دوی تر اوسه د سې څو ونه خودل چې وګوي د پټمن شي چې دغه اړینو خلکو ته رسیږي او دوی قناعت حاصل کړي وي پد شو دوی فقط د 9 میلیارډ خبره خپل کې نیولې ده نور هیڅ ځان مسول نه حساب دوی خو وایي چې اوید پورته لاړ دي د خلکو ماشونه تر اوسه توزیع شوی ترما را روان ده خلکو نورین رس فور زیاتې کی ځکه دوی هیڅ تر اوسه ونه شل کړل متاسفانه ورسره ډیر زیاته مننه کوم په پارلماني چارو کې د دولت پخوانی وزیر ګلپاچا مجیدی ستاسو له حضور نه کور موادان بیرته ګرځو امریکا ته. یو شمیر کورنۍ چې تازه له افغانستان نه امریکا ته راغلي دي د کالیفورنیا په ایالت کې میشتوي. ځینې افغانان چې لپخوانه په دې ایالت کې اوسیږي د خپل وطنوالو د لاسنیوي لپاره لاس په کار شوي دي او مرستې راټولوي. نور جزئیات د برېښنا تحریک په ریپورت کې. افغان کډوالو سره مرستې د کالیفورنیا په سان دیګو ښار کې یو شمېر افغان ځوانان د فیسبوک او انستګرام په ذریعه یو مرستندوی ګروپ جوړ کړی دی چې د نوی راغلي افغان کډوالو سره د لومړني اړینو توکو مرستې وکړي. د اگست شپږویشتم نه تر اوسه پورې مونږ یو سل دوه کسان مونږ سره راټول شوي والنتیران دي چې تقریبا سلګونو افغانانو سره مونږ مرسته کړی چې دی کې ماشومان دي مشران کشران نر ښځې ټول دي. د اگست میاشت څخه تر دې دمه پورې کالیفورنیا ته شاوخوا 15,200 افغان کډوال راغلي دي چې ډېر شمېر یې د سان دیګو ښار ته راوستل شوي دي. کله چې کډوال دې ایالت ته راځي په عمومي توګه شاوخوا د دوه اونیو څخه نیولی تر یوې میاشتې پورې وخت نیسي چې حکومتي مرستې ترلاسه کړي. دا ګروپ هلې ځلې کوي چې لومړنۍ اړینې مرستې د نوو راغلیو افغانانو سره وکوي. مونږ سره یو پکیج دی د ویلکم پکیج په نوم چې هغوی کې د کور تاسو څنګه چې ولیده ضروریات دي هغه مونږ ورته فراهم کوو او په عین زمان کې په دوی چې دی اوس په هوټلونو او موټلونو کې اوسیږي نو مونږ غواړو چې دې وخت کې چې دی دوی د ژبې مشکلات لري د کور مشکلات لري د اقتصادي مشکلات لري د موټر نه لري د رفت آمد لپاره افتخاري کارمندان چې دی چې دوی مونږ سره دي په همدغه برخه کې ډېر زیات ګډون کوي او مرسته کوي. د غلامی شپږ کسیزه کورنۍ یو له هغه نوی راغلي کورنۍ څخه ده چې تازه له پوځي کمپونو څخه د سان دیګو ښار ته راوستل شوې ده. دغه کورنۍ په یو ملمستون کې شپې او ورځې تیروي. د دغه کورنۍ غړي هم د افغانانو د مرستندوی ګروپ له مرستې څخه برخمن شوي دي. ما وقتی که آمدیم واقعا افغانای ما از ما بسیار خوب پذیرایی کرد. دیگه بعضی کمک های اولیه که ضرورت داشت واقعا برای ما فراهم کردن. دیگه از قبیل لباس، خوراکه، به حساب وسایل تفلانه و ایشیزا به حساب برای ما کمک شدن، کمک کردن. تیموری بل افغان ده چه خپل کورنۍ سره دی خار تر آغلی دی او دی یاد مرستندوی گروپ لمرستی سخه خوشحاله دی. بسیار پذیرایی خوب، بسیار پیشونی باز، بلطف خوش. ما ازشون بسیار تشکر میکنیم، زنده باشن، خیر ببینن. همراه ما کمک کردن، چیزی که در دسترسشون بود ما کمک کردن. په کالیفورنیا کې د ساکرامنتو ښار څخه نیولې تر سان فرانسیسکو، لس انجلس او سان دیګو ښارونو پورې د دې افغان اوسیدونکو هلې ځلې کوي چې د نوي راغلي افغانو کډوالو سره خپلې مرستې وکړي تر څو دوی دلته په دې ایالت کې خپل نوی ژوند پیل کړي. برېښنا تحریک د امریکا غږ آشنا ټلویزیون کالیفورنیا سان دیګو. او د امریکا د ولسمشر میرمن جل بایدن د دوشنبه په ورځ په سپینې ماڼۍ کې د نوي سوي کال یا کرسمس ځانګړې ونه ترلاسه کړه. دغه ونه شاوخوا شپږ متره جګوالی لري او له شمالي کارولینا ایالت نه راوړل شوې ده. سپینې ماڼۍ ته د ونې د راوړلو په وخت کې له میرمن بایدن سربیره د ولسمشر بایدن زوی، د هغه د کورنۍ غړو او ځینو نورو میلمنو حضور درلود. جو بایدن د ولسمشر په توګه د لومړي ځل لپاره د کرسمس جشن لمانځي. د نن لپاره مو خبرونه هم دومره و. دلته په واشنگتن ډي سي کې زاوز مام خران دوست لپاره اجازه غواړم. تبیا.